السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم ساسرور عباد اللہ جان او دیو نوی ویڈیو سرستا سو پا خدمت کی حاضر یم گران کتن کو ہم نے نئی ویڈیو کی ومونگا تاوست درخوایو ڈیفرنٹ کیمراز او داغی فنکشنز چی مون سر سمر قسم کیمری دی او داغی کار سرے یا غمون کم کم زی کی یوز کولی شو وچ در او سپوری چاہم زمون چینل نئی سبسکرائب کرے و کائنڈی زمون چینل سبسکرائب کرے جی ملگرو نن زمونگا دا سی سی ٹی وی کورس دریم لیکچر دے چی با کم کی با تاستا مونگا دے سی سی ٹی وی کیمرا ڈیفرنٹس ٹائپس خایو او ڈیفرنس فنکشن و دی تاسو ته مونږ خایو دا مونږ په بورډ باندې مینشن کړی دي مختلف کیمراز دي پہلا مونږ سره چې کم دی انډور کیمرا دا او دینا علاوه مونږ سره او ډور کیمرا دا او انډور کیمرا به مونږ کم ځکه استعمال او دی سه فنکشن به دا به تاسو ته مونږ خایو انډور کیمرا چې کم دی دا واټر ریزیسټنس نه دی مطلب دا نو سن لایټ ریزیسټنس هم نه دی دا به مونږ دی کا آفس کې دنه شاپ کې دنه او برامده کې دنه لګو دا به مونږ سره اگر دا مونږ په باونډری باندې ولا والا دی باندې باران وشو او سن لایټ باندې باندې پروځي او دا ډیر زر خرابيږي او دین علاوه چې موږ سره آوټ ډور کیمرا چې کم دا دی بار فنکشن دا بار استعمالیږي په باونډریز باندې استعمالیږي او دین علاوه چې موږ سره میگا فکسل او ریزولوشن دا کیمرې دا پر ډیر زیات لازمی دي 1 میگا فکسل 2 میگا فکسل اند 4 میگا فکسل او دا کشان موږ سره چې کم ریزولوشن ني های ریزولوشن اند لو ریزولوشن های ریزولوشن کې موږ سره د کیمرا چې کم پکچري کم ویډیو زی هغه موږ سره بالکل صفا او بالکل کلیئر راځي او څومره اگر مونږ په 1 میگا فکسل کیمرې باندې پکچر والو یا ویډیو کو هغه به مونږ سره زیاده تر ښه ریزولوشن ښه رزلټ بني اگر مونږ په 2 میگا فکسل یا 4 میگا فکسل باندې مونږ پکچر واخیستو او ویډیو مو کا هغه به مونږ سره ډیر بهتري دین علاوه جی په انډور او آوټ ډور کې مونږ سره دو ټایپس نور دي مونږ سره یو ډور کیمرا ډوم کیمرا دا او بل مونږ سره بولټ کیمرا دا ډوم کیمرا جی دا مونږ سره زیاده تر په آفس کې په شاپس کې استعمالیږي چې کم دنه ایریای دنه مونږه په سیلینګ کې لګو چې کم سیلینګ ایریای مونږ سره په کې ډیر اسانه طریقه باندې د مونږه انسټال کولې شو او دینا علاوه چې مونږ سره کم بولټ کیمرا مونږ ورته وای چې 1 ډایمنشن شکل کې او دا مونږه په کم باونډریزي بار کم سمره علاقې په هغه باندې دا مونږه انسټال کو او اکزي کې لګاو او دا مونږ سره چې کم دي دا مونږ سره آوټ ډور کیمرا دا واټر ریزیسټنس او سن لایټ ریزیسټنس دي او ډوم کیمرا چې کم دي دا مونږ سره واټر ریزیسټنس نه دي او سن لایټ ریزیسټنس هم نه دي دین علاوه چې مونږ سره بورډ کیمرا چې مونږ ورته وای بورډ کیمرا دا زیاده تر چې کم الیکټریکل ان الیکټرونکس انجینیر سټوډنټس دی یونیورسيټي سټوډنټس د دې استعمال لپاره دی د خپل فاینل ایئر پروجیکټ کې استعمالی نو چې کم دی فاینل ایئر پروجیکټ کې چې کم دی آرډینو دی ریسبری فای دی د سره انټرفیس کې نو خپل چې سمره کاری کم فنکشنی اذن دینا عالی دینا علاوه چې مونږ سره سپای کیمرا هم دا سپای کیمرا ته مونږه انویزیبل کیمرا هم ویلې شو او دینا علاوه جی دی ته مونږ هیډن کیمرا هم ویلې شو هیډن کیمرا او انویزیبل دی ځکه مونږه ویلې شو چې دا مونږ په کولاو سترګو ایزیلی دا مونږ ته نخکاری چې کم ځکه دا آفس کې لګیدلی په بار سکول کې لګیدلی په شاپ کې لګیدلی نو دا مونږه اسانه طریقه سره دا مونږه مونږ ته نخکاری دی ته ځکه سپای کیمرا هم ویلې شي او انویزیبل یا هیډن کیمرا هم ویلې شي جی دینا علاوه مونږ سره وای فای کیمرا وای فای کیمرا ته مونږه وایرلس کیمرا هم ویلې شو او دا دی کې صرف یو وان پورټ چې دی ته مونږ صرف 220 ولټ یعنی 12 ولټ دا مونږه ورکولې شو دی 12 ولټ باندې اپریټ کیږي دین علاوه دا جی په وای فای باندې چلی نت ورک باندې چلی چې کم ځکه وای فای نت ورک کې مونږ سره ایکسس کیږي الته کې بدی دا مونږه په ایمی کوډ باندې په ترو ایمی باندې مونږه انټرفیس کو او دین علاوه دا مونږ خپل موبایل سره موبایل اپ او یا لپټاپ پی سی یا تاسو چې څومره لپټاپ یا تاسو سره یا پی سی هغه سره انټرفیس کیږي د دې نه علاوه تاسو په نننې ټاپک کې څه کوېشن ني او تاسو مونږ نه په کمنټ باکس کې کولای شئ زر نه تر زره ان شاء الله مونږ تاسو ته جواب درکو ډیره مهرباني ګران کو تم کو تاسو کو تل زمو په لایو لیکچر کې ډیفرنٹ کیمراز او دا غي فنکشنز بالکل جی که تاسو په ذهن کې څه کیس م کوسن وی د دې باره کې تاسو بالکل موږ سره کمنټ سیکشن کې خپل کوسن شیر کول شئ موږ به تاسو ته ان شاء الله دا غي انسر درکو هم دا کیس ما معلوماتي ویډیوز د پاره زمو چینل سبسکرایب کړئ هم په دې باندې خپل رور عباد الله جان او محمد توفیل تور کې اجازه تلوي الله پامان